بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر موږ بل ټاپک ډسکس کوو، osmoregulation and plants. osmoregulation and plants مقصد دا دی لکه فرض کړه دا زموږ څه بوټي دي تاسو ګورئ او په دې بوټي کې دا په دې ځمکه باندې ولاړ دي کې تازیلي لاندې وته دا اوبه په دې اوبو کې حل شوي منرل دي. نو اوس دې بوټي ته د دې اوبو او د دې منرل ضرورت شته که نه، خو دا به دا خپل اوبه او دا منرل زیاده په دې کې حل شوي چې کوم مالګې وغیره دي دا به په دې خپل جسم کې دوی مینټین ساتي. نو دې ته موږ وایو osmoregulation. لکه فرض کړو دې ته اوس دا اوبه را روانې دي او دا اوبه په دې باندې ډېرېږي په دې بوټي. دا بوټي به داسې څه طریقې کار کوي چې دا زیاتې اوبه یا دا د دې خپل جسم نه بهر ته وباسي. او یا داسې دا لکه فرض کړه دا بوټی دی دې بوټي باندې اوس دا اوبه کمیږي چې کمیږي ورته نو دا به بوټی به بیا داسې څه طریقې کار کوي چې دا اوبه د نه ضایع نه شي. دا څنګه کوي دا به خیر نن په ډیټیل وایو. نو د osmoregulation تعریف زموږ سره دا مخامخ لیک دی. It controls the loss or gain of water and dissolved salt. مطلب دا بوټی دی دې بوټي ته که فرض کړه اوبه پرې زیاتې شي نو دا به لاس کوي، دا اوبه به څه کوي لاس کوي. او که فرض کړه اوبه پرې کمیږي نو دا به ګین کوي او بیا به لاس کېدلو ته نه پرېږدي، ضایع کېدلو ته به دا بوټي نه پرېږدي. نو د اوبو په بنیاد باندې چې اوبه مطلب ډېرې دي که لږې دي اویلیبیلیټي آف واټر بوټی دی بوټي ته مختلف ماحول میلاویږي د اوبو په لحاظ سره. بعضې ته اوبه ډېرې زیاتې بعضو ته درمیانۍ او بعضې ته ډېرې زیاتې کمې او بعضې څوک سمندري اوبو کې اوسېږي. نو د دغې اوبو په بنیاد باندې بوټي زموږ سره په 4 مین ګروپونو موږ تقسیم کړلي. هغه کې زموږ سره یو نمبر ایک دی هایډروفایټس، بل دی میزوفایټس او بل دی زیروفایټس او بل دی هیلوفایټس. هایډروفایټس د دې هایډرو معنا د واټر او واټر موږ اوبو ته وایو. نو دا به داسې بوټي چې دا به کمپلیټلی یا به په اوبو کې یا به څه نه څه به مطلب د دې جسم به په اوبو کې ډوبي. لکه فرض کړه دا زموږ اوبه شوې او په دې اوبو کې دا بوټی زموږ سره ولاړ دی کلیر. نو دې زیاتره حصه په دې اوبو کې پټه ده، نو دې ته موږ هایډروفایټس وایو. ټیک ده، دې کې زیاته دا پټه ده. نو دا هایډروفایټس دي، خو دا بوټي به کم وي، دا به فریش واټر والا وي. فریش واټر دوی ته تاسو ته پته ده چې دا په سمندري چې دا په اوبو کې اوسېږي نو دې ته به اوبه ډېرې زیاتې میلاویږي که نه. په اوبو ماحول کې دا دی نو دې ته به ډېرې زیاتې اوبه میلاویږي. نو دا بوټی به اوس داسې څه چل کوي لکه فرض کړه دا بوټی دا شو، دا بوټی به اوس داسې څه چل کوي چې دې ته ډېرې زیاتې اوبه میلاویږي او دا خپل دنده هیموسټیز برقرار وساتي. مطلب د اوبو مقدار دې په خپل جسم کې برقرار وساتي چې زیاتې بې نه شي، ځکه اوبه خو ورته ډېرې زیاتې دي. نو دې لپاره چې دوی کوم اډاپټیشن کوي خپل ځان د دې ماحول سره برابري هغه لپاره دا خبرې دي. اوله خبره خو دا ده چې ابزارپشن ټیک پلیس اوور د هول سرفیس. دا بوټی دی د دې بوټي چې کوم ټول سرفیس د باډي د هغه سرفیس په ذریعه باندې خپل جسم ته ځان ته اوبه راکړي. لکه دا بوټی دی دا په هر ځای کې اوبه ځان ته راښکلی شي، ځکه دا یا کمپلیټ په اوبو کې دی او یا پارشلی لږ، خو بهر له اوبو سره کانټیکټ پوره دی. نو دا به په ټول جسم اوبه راکاږي. دا خو یوه خبره شوه، دا به ټول جسم په مدد سره اوبه راکاږي. روټ هیر آر ایبسنټ، دوی کې چې کوم روټ دی په روټ هغه روټ هیر وي، هغه روټ هیر به په دې باندې نه وي. بله مور سټومیټل او بله خبره دا ده چې دوی څه کومه پاڼه ده لکه فرض دا پاڼه جوړه کړم، دا پاڼې به داسې غټې شان وي، غټې پاڼې به وي او مور سټومیټه به پکې. سټومیټه د سوري به پکې څه ډېر زیات د بارې نه به پکې وي او د لاندې نه به پکې سټومیټه زیات وي. مقصد د زیات سټومیټه دلته څه دی لکه ولې پکې زیات سټومیټه دي، د هغې وجه دا ده چې دلته کوم زیاتې اوبه راځي نو سټومیټه په ذریعه باندې دوی نه بهر ته بیا زیاتې اوبه بهر ته راوځي که نه، دغه خبره ده کلیر. نو دې کې به مور سټومیټه او لیوز هیو لارج سرفیس، د دې پاڼې هم ډېرې زیاتې غټې وي. ګوره نو چې پاڼې غټې شوي نو سټومیټه به پکې زیات وي. نو چې سټومیټه زیات چې پاڼې غټې شوې سټومیټه پکې زیاتې شوې نو دوی جسم نه به بهر ته اوبه ډېرې زیاتې بهر ته راوځي. نو د دې اډاپټیشن دغه دی. د دې مثال زموږ سره هایډریلا ده. په دې پسې بیا میزوفایټ دی. د میزو مین اصل کې میډل درمیانه، نه ډېر زیات کم او نه ډېر زیات. نو د دې بوټي کې به اوس داسې څه خبرې هغه باندې به اوس خبرې کوو. لکه فرض کړه دا به داسې بوټي چې دوی ته به دا اوبه نه ډېرې زیاتې میلاویږي او نه به ته ډېرې کمې میلاویږي. لکه بار دا بوټي دی اوس زموږ سره دا به میزوفایټس کې راځي. لکه دلته نه بیخي شارټیج دی د زیروفایټ بوټو په شان او نه د بیخي د هایډروفایټ په شان چې 24 غنټې دوی جسم دننه په اوبو کې دی. دوی ته درمیانه اوبه میلاویږي. چې دا اوبه دوی ته درمیانه میلاویږي نو دوی به اوس څه کوي که فرض کړه ته دوی اوس ګوره ویل ډیولپ روټس په دوی کې خو ښې ښکلې زیرې وي، زیرې به پکې او په هغه زیرو د پاسه به بیا روټ هیر ځمي. دا خبره واقع ولنی د
د دیو د اډاپټیشن خبره کوم. انډر سرفیس ټمیټا د دیو بوټو چې کوم پاڼې دي هغه پاڼو کې چې کوم دا پرس کې پاڼه ده نو په دې پاڼه باندې انډر سرفیس لاندې سطح نه باندې اوس ټمیټا نو په دغه ټمیټا باندې به د دیو خپل زیاتیو په بارته وباسي. ټمیټا خبره وشوه انډر سرفیس. بل خبره ده کلوزینګ اینڈ اوپننګ اپ ټمیټا. اوس ګورئ دی بوټي باندې او کله کله سیوا کېدی شي کنه اوبه ور زیاتې شي چې اوبه ور زیاتې شي دا به ډېر اوبه راکاږي چې ډېر اوبه راکاږي نو زیاتې اوبه خو دوی په جسم کې د سره پرېږدي نه هیموسټیزس خبره ده چې څومره اوبه پکار دي هغه به پرېږدي نو بیا به دوی زیاتې اوبو څه کوي سټومیټا به ورته اوپن کوي سټومیټا به کولاوي نو دې سټومیټا په ذریعه باندې به زیاتې اوبه بار ته دیونه بار ته راوځي نو دوی په جسم کې بدن چې کوم مناسب مقدار د اوبو دی هغه پکې پاتې شي. اوس که فرض کړه دوی ته د اوبو شارټیج راغی شارټیج اوبه کمې شوي نو دوی به بیا خپل سټومیټا بند ساتي ځکه د سټومیټا په مدد سره ورته اوبه راوځي نو چې دوی سټومیټا بند وساتي نو دا اوبه به چې کوم دي هغه به دوی ته مینټین به دوی به دنده پاتې شي لکه د سټومیټا په ذریعه به بار ته نه راوځي. اسانه خبره ده په میزوفایټس کې که اوبه ډېرې وي نو دوی په خپله سټومیټا ته اجازه وي چې کولاج وي بس بار ته اوبه وځي خو که فرض که اوبو ته کمې شي بیا خپل سټومیټا ګیټونه دوی بند کړي نو چې ګیټونه بند کړي بیا اوبه په کومه لار ځي بیا اوبه نشي تللی اوبه به ورته بیا نه ځای کېږي. دې مثال زموږ سره مینګو براسیکا پی دا توتان غوزان وغیره دا ټول زموږ سره میزوفایټس دي. دا خبره د دوی ختم. اوس راځي زیروفایټس. د زیرو معنا اصل کې دا ده ډرای او ډرای موږ وچ ته وایو نو مطلب دی لکه ډرای مطلب زموږ سره د ډیزرټ پلانټس څه شی ډیزرټ پلانټس داسې بوټي چې هغه صحرا کې اوسېږي صحرا پېژنئ چې هلته د اوبو نام و نشان هم نه مطلب اوبه ډېرې زیاتې هلته کمې ډېرې زیاتې کمې هلته د اوبو شارټیج دی که فرض کړه اوبه هلته وې نو هلته به بیا کورونه وي او دا غټ غټ نور بوټي هم وي دا ولې کورونه نشته یا دا غټ غټ بوټي نشته بیکاز اف شارټیج اف واټر هلته کې اوبه نشته نو هلته کې هم خاص بوټي هغه خاص بوټي به په دغه صحرا کې دوی خپل ژوند څنګه تېروي لکه فرض کړه دا اوس زموږ صحرا ده او دې صحرا کې زموږ سره دا بوټي دی هلته کې شارټیج دی اوبو او دا خو ژوندی دی دا بوټي نو دا به خپل ژوند څنګه تېروي په دې کې به الله پاک د سیسټم یې ښه دی اډاپټیشن څنګه دی هغه ته ګوري. اورنۍ خبره ده چې لانګ روټس په دې کې خو اوله خبره ده چې د زیرې کموي هغه ډېرې اوږدې وي نو چېرته د لرې کې به لږې لږې اوبه وي هغه لږې لږې اوبه به دا ځان ته راکاږي دا بوټي به ځان ته دا رادنده کوي. دا خبره شوه. سټیم کنټینز واټر سټوریج ټیشو. بله خبره دا ده لکه دا زموږ سره د دیو تنه ده نو په دې تنه به زه لږه زوم کوم دا تنه شوله دیو نو په دې تنه کې به د یو خاص علاقې چې هلته کې به دیو اوبه سټور کولی شي یو خاص ټینکۍ به زه ورته ویم ټیک شو پینکایم ټیشو چې کومه ده دې کې به دا اوبه د ځان سره څه کوي سټور کوي. دویمه خبره د څه شوه چې د دیو په سټیم کې یو خاص ټیشو پینکایم ټیشو چې په دې ټیشو کې به دیو ځان سره کوم اوبو ته رالي لکه ضایع کېږي نه بلکې دلته رسټور کړي چې کله بیا ضرورت شو دې ټیشو نه به بیا دې سیلز ته میلاویږي. بله خبره دا ده چې لیو ماډیفاید انټو سپاین آر تورنز لکه دوی چې کوم فرض کړه دا بوټی دی په دې بوټي کې دا ښې ښکلې پاڼې که نه په دې کې به دا پاڼې غنې غوندې کې به ته به کنورټ شوي ماډیفاید شوي لکه فرض کړه دا پاڼه ده دا پاڼه به زه اوس جوړه کړم داسې شان غنه شان شی به دې جوړېږي کانټا شان د هغې مطلب دا دی که فرض کړه دا داسې پلنه شان پاڼه وي داسې پلنه شان پاڼه وي نو په دې کې به سټومیټا زیاتې وي سټومیټا نه به زیاتې اوبه به راوتې نو بیا به دوی ته ځکه لاندې خو په ځمکه کې دوی ته سره اوبه نشته دی کمې دي که نه ډېرې کمې دي نو چې بیا ورته داسې پلنې شان پاڼې وي نو بیا د دوی ژوند ګران و نو دوی هغه پاڼې موډیفاید شوي دي مطلب ګریجوال چینج پکې راغلی دی ټیک ده نو هغه وړې وړې کانټې شانتې جوړې شوي دي دغه پاڼو نه نو مطلب دی چې سټومیټا کمې شوي دي چې سټومیټا کمې شوي دي نو دیو نه بس زیاتې اوبه بار ته زیاتې اوبه نه بلکې دیو نه به د اوبو بار ته به اوبه د سره راوځي نه کم ډېرې زیاتې به کموتې راوځي. او بل هیر آن سټیم اینډ لیوز د دې بوټو چې کومه لکه دا تنه ده زه به دې ته وګورئ دا تنه ده لکه دا تنه ده او یا فرض کړه دا پاڼه شو زه دا پاڼه لکه داسې غټه شان جوړم د پوهې لپاره په دې باندې د پاسه چې کچي شان یختی داسې کچي شان یختی دا څه لپاره دا دې لپاره چې مطلب که چېرته ټرانسپریشن کېږي نو چې هغه اوبه ډېرې کمې بار ته وځي د اوبو د کم وتو دپاره په دې باندې دا کچي یختی. د دې نه علاوه بله څه خبره ده سټومیټا آر ریډیوسډ ان نمبر دا خو ما مخکې ویل چې دا غټه پاڼه کنورټ شوې ده د غنو شان ته چې دا وړې شوي نو مطلب دی که سټومیټا کمې شي نو دې نه به بار ته ټرانسپریشن بیا کم کېږي. د دې یو بل خصوصیت دا دی لکه فرض کړه دوی دا پاڼې دي نو په دې پاڼو باندې الله پاک د پاسه نه بل یو پرده شان جوړه کړي هغه پرده موږ کیوټیکل لیر وایو څه شي
کیوټیکل لیر او دا کیوټیکل لیر زموږ سره ویکسي داسې غوړ غوندې کي تاسو ته پته ده د غوړ شي نه بار ته اوبه نه پاس کېږي نو فرض کړه لکه دا پاڼه دلته راغله دا پاڼه کلیر په دې باندې اوس کوم لیر دی د پاسه دا ویسکي لیر دی که نه دا پاڼه شوه زموږ سره نو دې ته چې کومه فرق سټومیټ دي هغه په دې ویسکي لیر کې ډیپ داسې ترې داسې ډیپ پرتې دی نو مطلب دا چې کوم دا بلو کلر والا علاقه ده په دې باندې دا کیوټیکل لیر دی نو دې نه خو بار ته د سر اوبه سوال نشي پیدا کېدی چې دې نه اوبه وځي ځکه چې دا ویکسي دی غوړ غوندې کې او د غوړ غوندې کې شي نه بار ته اوبه نه وځي د دې مثالونه زموږ سره کیکټس دی او رسکس او ایکیشیا دا زموږ سره مثالونه شو د زیروفایټس اوس پکې خبره د پوهه کولو لږه ډېره ده د هیلوفایټس دلته کې تاسو سوچو کې د هایډروفایټس هم زموږ د اوبو بوټي دي او هیلوفایټس هم سمندري بوټي دي سمندر هیلو مطلب څه سالټ د هیلو څه معنا ده یو هیلو موبایل باندې چې هغه هیلو نه بلکې دا هیلو سالټ ته وایي نو په دې کې به دا بوټي سمندر په اوبو کې اوسي سمندري اوبو کې به دا بوټي راخېږي لکه فرض کړه دا زموږ سره دا سمندر دی او دا پکې دغه بوټي ولاړ دی کلیر هیلوفایټس پارټس کې دلته پارټس ټکي بار راځي دا پلانټس مو وایو ښه دا په کار ما ولې ویلې دا هیلوفایټ دلته کې لږه د پریشانۍ او د حیرانتیا خبره ده لکه دا هیلوفایټ زموږ په سمندر اوبو کې ولاړ دی سمندري اوبو کې دی دا په سمندري اوبو کې دی او بیا هم دلته د اوبو شارټیج دی نو اوس که تاسو تیر لیکچر زما اورېدلی د آیسوټانیک هایپوټانیک او د هایپرټانیک سلوشن په باره کې نو تاسو به په هغه حالت پدې پوهېږئ که هغه باندې تاسو نه یې پوهه نو تاسو د دې هایلوفایټس په دې مسله نشئ پوهېدی د دې مقصد دا دی چې فرض کړه دا سمندر دی په دې سمندر کې ستاسو زیات څه شی دی سالټ دی که نه ډېر زیات سالټ دی پکې مالګې پکې ډېرې زیاتې دي او بل زموږ سره دې بوټي چې کومه خولي دي دا خولي دا یوه خولۍ ته ما راواخیسته ده په دې کې زموږ سره د مالګې مقدار ډېر زیات کم دی نو دلته کې به قانون دی چې په دې بوټي کې خپله کومه اوبه ده او قانون څه دی قانون تاسو ته پته ده چې د لوور کنسنټریشن ابسلوټ نه به اوبه چېرته ځي های کنسنټریشن ابسلوټ په پښتو کې راته چې چېرته مالګه کمه وي د هغه ځای نه به اوبه ځي چېرته مالګه ډېره وه ټیک ده نو بار سمندر په اوبو کې مالګه ډېره زیاته ده او په دې بوټو په خولو کې مالګه ډېره زیاته کمه ده مطلب دلته کې دا په مصیبت کې دی دا بوټي نو د دې بوټي نه به اوبه راځي واپس دلته کې دا یو ټینشن دی د دې ټینشن ختمولو لپاره الله پاک په دې کې څه چل کړی دی هغه دا چل کړی دی چې دا بوټي به اوبه خو دلته راولي او چې اوبه کله رالي نو دلته چې کوم مالګه ده هغه مالګه به په اکټیو ټرانسپورټ باندې اکټیو ټرانسپورټ اوس ته وایي اکټیو ټرانسپورټ دې ته وایي چې په هغې به انرژي استعمالوي دا بوټي به لږه خواري کوي لږه پیسه به خرچ کوي نو د اکټیو ټرانسپورټ په مدد سره به دا مالګې راکاږي دلته په دې ویکیول کې یا په دې خوله کې به ځان سره سټور کړي دا به بیا ضایع کوي نه دا بوټي نو چې دا مالګې د دې بوټي نه د اکټیو ټرانسپورټ په پیسو باندې مطلب راوغوښته دې کې سټور کړه نو اوس چې دا به داسې سټیج راشي دا به یو شان شي بیا هم مسله ده چې یو شان شو نو مطلب دنده مالګه او بار مالګه دا یو شان شو که نه بیا سوټانه باندې کې سلوشن جوړېږي نه دوی له پکار دي ته اوبه راشي دا ورته هایپر پکار دی دا ورته بیا هایپر پکار دی د اوبو د بوټو د خولې څه پکار ده موږ له دې ټایمپچر ته اوبه را روانې شي هایپرټانیک سلوشن پکار دی او دا هایپر موږ له پکار دی نو دا خو الریډي هایپر دی او دا هایپر دی نو دې بوټي په خرچه باندې د اکټیو ټرانسپورټ مدد سره مالګې راکړي ایون دا بیا زیاته شوه نو دا هایپرټانیک سلوشن شو د سمندر اوبه د دې لپاره څه شوه هغه هایپر شوه نو اوس به اوبه بره راځي دا غټه مسله وه په دې کې چې دا په سمندر کې دی او بیا هم ته کې دې ته اوبو شارټیج دی خبره ټوله د سلوټو په سمندر کې د سلوټو مقدار ډېر زیات دی په دې کې کم اکټیو ټرانسپورټیشن مدد سره دې د مالګې راکړي چې مالګې راکړي نو په دې کې مالګه ډېره زیاته شو په نسبت د دې بار ټیک ده نو دلته به اوس اوبه راځي دلته به اوبه ملاویږي ښه د هیلوفایټس د بوټو مثال دی سلسول نوم یو بوټی دی چې دا به دې سمندر په اوبو کې راخېږي او دغه مسلې خو دا مسله دوی بیا ځانه په خپله حل کولی شي نو دا ټاپک شو زموږ سره د اسموریګولیشن د بوټو او بیا د اوبو د اویلیبیلیټي په بنیاد باندې بوټي موږ ټوټل چې څومره بوټي دي په 4 ګروپونو کې تقسیم کړل دي هایډروفایټس میزوفایټس زیروفایټس او هیلوفایټس نو امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ بیا په ملاقات کوو تھینک یو الله حافظ